زه غزل ویمه زه ګناهګار یم چې په تا مین شوم زړه مې درکړه زه ګناهګار یم چې پر تا مین شوم زړه مې درکړه خیر دی ما وبخه زه بیا دا غلطي نه کوم زه ګناهګار یم چې پر تا مین شوم زړه مې درکړه خیر دی ما وبخه زه بیا دا غلطي نه کوم خولې ته به غاټ برغولی کېږدم او غلی به شم بیا به دې نه یادوم بیا به شاعري نه کوم خولې ته به غاټ برغولی کېږدم او غلی به شم بیا به دې نه یادوم بیا به شاعري نه کوم بس دی چې ورټل شم ستا په یو دیدن وطنه بیا د خبرې په ټټر او وننګي نه کوم بس دی چې ورټل شم ستا پر یو دیدن وطنه بیا د خبرې په ټټر او وننګي نه کوم تا ته چې غم جوړ دی فساد جوړ دی له دې نه جوړ دی ګله ساتنه به د نوره په ازغي نه کوم تا ته چې غم جوړ دی فساد جوړ دی له دې نه جوړ دی ګله ساتنه به د نوره په ازغي نه کوم جانانه زما او ستا په منځ کې جانانه زما او ستا په منځ کې جانانه زما او ستا په منځ کې چې ورانه ده په دې ورانه ده چې ته ځان پیر ګړې او زه دې موریدي نه کوم جانانه زما او ستا په منځ کې چې ورانه ده په دې ورانه ده ته دې ځان پیر ګڼې او زه دې موریدي نه کوم ویل پښتنه یم صداقته ورځ دې نه بدېږي بېغمه وشه یاره دومره بېننګي نه کوم زه به نظم ووایم تاسو په اجازه چې زړه تنګي نیسئ راسره خدای پرې بیا ورحمېد د نوي ژوند دعا یې ورکړه خدای پرې بیا ورحمېد د نوي ژوند دعا یې ورکړه 40 کلن بستر نه جګ شولو شفا یې ورکړه ځینې زخمونه یې ژور دي زر به ورغېږي ځینې په زړه ځینې په سر دي زر به ورغېږي چې ذکر کوي لوم د الله اخلي له ورایه ښکاري له پخوا ښه دی اوس چې ساه اخلي له ورایه ښکاري په لاره تلی شي کړي مزل په خپلو خپو ولاړ دی شکر ډېر ښه دی اوس کابل په خپلو خپو ولاړ دی له مونږه واوړئ مونږه پرېږدئ زورورو خلکو ای د نړۍ تر مخ زورواکو ښکرورو خلکو تور ته کنځلې زه د سپین په ژبه نه کومه د خدای د یو اشرف توهین په ژبه نه کومه پرون مو هلته لاس و نن مو پکې دلته لاس دی ارامه کېږئ نه هر وخت مو په کابل کې لاس دی تل او مدام مو د پښتون په منځ کې شر جوړ کړی چا څخه ملر جوړ کړی چا څخه مو بر جوړ کړی تور ته کنځلې زه د سپین په ژبه نه کومه د خدای د یو اشرف توهین په ژبه نه کومه پرون مو هلته لاس و نن مو پکې دلته لاس دی ارامه کېږئ نه هر وخت مو په کابل کې لاس دی تل او مدام مو د پښتون په منځ کې شر جوړ کړی چا څخه ملر جوړ کړی چا څخه مو بر جوړ کړی پر ما یې پور ده پر ما قرض ده د کابل ساتنه چې زه ژوندی یم په ما فرض ده د کابل ساتنه به چپ وي تر قیامته به ونه غږېږي دا خوله خیرات نه غواړي دا لاسونه نه اوږدېږي ګرانه د خانه له ما نه ستا د ښار چاپلوسي له ما به ونیشي جانانه د دربار چاپلوسي داسې به چپ وي تر قیامته به ونه غږېږي دا خوله خیرات نه غواړي دا لاسونه نه اوږدېږي ګرانه د خانه له ما ستا د ښار چاپلوسي له ما به ونیشي جانانه د دربار چاپلوسي دا هلې ځلې به د دغه ژوند تر پایه کوم ځان به په خپله ساتم تمه به له خدایه کوم عمري چې ښکاري دوی ته دغه خیال پلوه دنیا عمري چې ښکاري دوی ته دغه خیال پلوه دنیا پرې راتنګه که هر لور له هر پلوه دنیا ترې مقلار که دې ظالم او دې جابر مخلوق نه پر مخ د ځمکې مو نور خلاص کړه دې کافر مخلوق نه ستړي ستومانه ستا د در مخې ته وغورځېږو وږي او تږي د سره لمر مخې ته وغورځېږو په ډېرو ستړو کې 2-3 منزل ته ورسوه خدایه زمونږ قافلې منزل ته ورسوه څو اویا نه یم د پرون او نه د نن زویم څو اویا نه یم د پرون او نه د نن زویم زه چې پښتون یم نو 15 زره کلن زویم زه یې مجنون یمه زه پاس په اسمان ستوری لرم
زه پر دې ځمکه د نیکو د تاریخ سیوری لرم که بې وفا وم دغې خاورې ته ما مه بخئ بیا که دې اوبو او دغې واورې ته ما مه بخئ بیا ما به حلالې د زړې مور شیدې نه وي څښلي ما به د خپلې پښتنې مور شیدې نه وي څښلي د مدینې او د مکې تر منارو رسیږي زما دا چغې او نارې تر اسمانو رسیږي د اکبر خان او بایزید لالي په قبر مات دي د لاس بنګړي مې د شهید لالي په قبر مات دي هر یو ارمان ته غریو نیولې په ژړا ناسته یم لا ماته نه یم او لا پر پښتونخوا ناسته یم د خپلې هرې یوې هیلې و ارمان په پټ کې خپل پرهرونه به تړم د ایوب خان په پټ کې د ازادۍ خوند به د ژوند لاندې په واک کې واخلم بیا به میوند تر خپل مړوند لاندې په واک کې واخلم له دې میدان څخه به رنګ د دې فرنګ جګ کم بیا به ملاله شمه تورې نه به شړنګ جګ کم د دې میدان څخه به رنګ د دې فرنګ جګ کم بیا به ملاله شمه تورې نه به شړنګ جګ کړم د خپل دې سوي سوي زړه او له اخلاص مرمه پرون چا ووژلم نن د چا د لاس مرمه بس خپل انصاف او عاجزي مې مخ ته ودرېږي ارمان ته ځمه غریبي مې مخ ته ودرېږي سر په زنګون کېږدمه غلی شمه وژړېږم قسم په خدای چې غریو نیولی شمه وژړېږم لارې اوږدې دي تکلیفونه دي اوبه شوم په سر مې سل مسؤلیتونه دي اوبه شوم را رسېدلی نور مې زړه چوي د دوی د لاسه پرون د هغو پښتنو او نن د دوی د لاسه بې خونده شوی لوسو پوسو ته راورسېده سل کاله عمر مې 50 ته راورسېده ما زندګي او ما ژوندون پښتون کې ونه لیده ما پرونی پښتون نن پښتون کې ونه لیده ما زندگی او ما ژوندون پښتون کې ونه لیده ما پرونی پښتون په نن پښتون ونه لیده څوک یې پوښتنه وکړي څوک یې مخنیوی کوی شي نه یې کوم خپل کوی شي نه یې کوم پردی کوی شي ښکاره یې وژني د سریام دامي لس زره زیات او کم ښکاره فلسطینیان دامي د دې د جال محکمې غږ له خوله نه راوځي د نړیوالې محکمې غږ له خوله نه راوځي ټولې نړۍ ته د فساد او د شر چغې وهي څوک چې لګیا دي د حقوق بشر چغې وهي ښځې او نرې ښه ښکاره پر تلویزیون نه ویني د اور په منځ کې سوځېدلی فلسطین نه ویني د عراقیانو د سوریانو چغې چا واورېدې د دې مظلوم افغانانو چغې چا واورېدې د معاونیت او مدیریت دعوګیر چیرته ورک دي د انسانیت او بشریت دعوګیر چیرته ورک دي سوی د جټو بمبارونه دوی ته نه ښکارېږي د اسرائیلو دا ظلمونه دوی ته نه ښکارېږي دا د تنکي تنکي ګلانو جنازې نه ویني په وینو سره د ماشومانو جنازې نه ویني په نړېدلو دیوالونو باندې سترګې پټئ په ماتو اندامونو باندې سترګې پټئ مسلمانانو دا هماغه د پرون زامن دي دا د فرعون دا د نمرود او د قارون زامن دي مسلمانانو دا هماغه د پرون زامن دي دا د فرعون دا د نمرود او د قارون زامن دي د دنیا ستر طاقتونو بیا لاس مه راکوئ 40 مملکتونو بیا لاس مه راکوئ بیا به سلام در باندې وانهچو دا ژمنه کوو چې څومره مو خوړلو تاسو نه مننه کوو په غر وجود بیا نړېدلې وینې نشم لیدی زه مې د خپل ورور بهېدلې وینې نشم لیدی څادر پې خور کوي له هغو نه یې حسابه نه کوي درته زارۍ کوم خور مې بې حجابه نه کوي بیا یې چانګیز بیا یې فرنګ او رنګ ته مه غورځوئ پښتون غرور مې نور غربي ګړنګ ته مه غورځوئ سر ورکول او سر ساتنه نوره څنګه کېږي سر ورکول او سر ساتنه نوره څنګه کېږي دا احترام مېلمه پالنه نوره څنګه کېږي حالات شاهد دي موږ ترې څومره افغانان قربان کړه له یو مېلمه څخه مو 1 میلیون کسان قربان کړه حالات شاهد دي موږ ترې څومره افغانان قربان کړه له یو مېلمه څخه مو 1 میلیون کسان قربان کړه ډیورنډ کما وخوري زما پلار وخوري زما ورور وخوري زرهاوې وخوړل زرهاو زلمي د نور وخوري دغه خبر به یوه خواته شي ډاډه اوسېږه نه تا ته پاتې نه به پاتې شي ډاډه اوسېږه دا د خوشحال دا د امان او احمدشاه خاوره ده اټک په ما پورې تړلی دی زما خاوره ده ډیورنډ کما وخوري زما پلار وخوري زما ورور وخوري زرهاوې وخوړل زرهاو زلمي د نور وخوري دغه خبر به یوه خواته شي ډاډه اوسېږه نه تا ته پاتې نه به پاتې شي ډاډه اوسېږه دا د خوشحال دا د امان او احمدشاه خاوره ده اټک په ما پورې تړلی دی زما خاوره د لاس په لاس شومه په لاسونو باندې واوښتمه لاس په لاس شومه په لاسونو باندې واوښتمه غم په ما نه زه په غمونو باندې واوښتمه ځان مې عینه کړلو هر حسن پکې ځان ولیده خپلو خو ولیده پردو مې هم ګریوان ولیده زیاتي به بد درته ښکاره شم د فریاد د لاسه
هېڅ نه پوهېږم ما ورکړی دی خپل یاد د لاسه ویل لیونیه دیوالونو کې غوږونه شته ده لاسونه پرېږده په لاسونو کې لاسونه شته ده که درنه ښار او کلی پاتې شي نو دا به ښیي ویلې که لږ شان غلی پاتې شي نو دا به ښیي لاس په لاس شومه په لاسونو باندې واوښتمه غم په ما نه زه په غمونو باندې واوښتمه ځان مې عینه کړلو هر حسن پکې ځان ولیده خپلو خو ولیده پردو مې هم ګریوان ولیده اتي په بد درته ښکاره شم د فریاد د لاسه هېڅ نه پوهېږم ما ورکړی دی خپل یاد د لاسه ویل لیونیه دیوالونو کې غوږونه شته ده لاسونه پرېږده په لاسونو کې لاسونه شته ده که درنه ښار او کلی پاتې شي نو دا به ښیي ویلې که لږ شان غلی پاتې شي نو دا به ښیي چې بې وادې شومه تړونه خیر دی ما وبخه زما زندګۍ زما ژوندونه خیر دی ما وبخه زما بېوسۍ زما خفګانه تل به داسې نه وي یو ورځ به نه وی شي ګریوانه تل به داسې نه وي زه باوري یم چې په هر میدان به رنګ راوړې لکه رباب به بیا په خپله سینه ترنګ راوړې پرېږده تڼاکې شي پولی دې په لاسو وخېږي ژوند دومره نه ارزي چې څوک دې پر اوږو وخېږي ژوند باید داسې وي له هر ډول اختاره ډک وي مړ باید داسې وي چې قبر د سینګاره ډک وي لکه ماشوم خپلو همزولو ته کنځلې کوه په خدای توکل کوه د دې تیارو مزلې کوه په خدای توکل کوه د دې تیارو مزلې کوه څه ستړی ستړی خدایه څه د کار غېږه کې مړ شوم ارمان مې د مور غېږ و زه د بار غېږه کې مړ شوم د ژوند تر ټولو وران تصویر مې دا ولو یارانو سلګۍ ورېدې پر ما د پلار غېږه کې مړ شوم او څه به دا د بند بنده غلامم په دنیا کې زه ښه شو چې منصور غوندې د دار غېږه کې مړ او څومره وارخطا ورته له شین لغمانه راغلم قسمت ګوره آخر د ننګرهار غېږه کې مړ شوم افسوس راته په دې راغی آخر کې صداقته څه غټې مې ویلې د اغیار غېږه کې مړ شوم څه غټې مې ویلې د اغیار غېږه کې توجه نم نړۍ مننه ډېره مننه د ژوند یو تاپ لالی دې ویوړه د ژوند یو تاپ لالی دې ویوړه نر د ژوند یو تاپ لالی دې ویوړه غر دریاب لالی دې ویوړه غر دریاب لالی دې ویوړه د ژوند یو تاپ لالی دې ویوړه نر ځواب لالی دې ویوړه مرګه تراب لالی دې ویوړه په منځ میدان کې دې یوازې پرېښودمه په منځ میدان کې دې یوازې پرېښودمه د ژوند غر دریاب لالی دې ویوړه د ژوند یو تاپ لالی دې ویوړه نر ځواب لالی دې ویوړه مرګه تراب لالی دې ویوړه په منځ میدان کې دې یوازې پرېښودمه په منځ میدان کې دې یوازې پرېښودمه زه د دې جګو غرونو شپون یم زه د دې جګو غرونو شپون یم افغان بچی یم پښتون یم زخمي روس په لړمون یم له پروني جنګه راستون یم نن درته ستړی پر پالنګ پرېوتی یم نن ستړی پر پالنګ پرېوتی یم پیړۍ مې وشوې مسلمان یم پیړۍ مې وشوې مسلمان یم د محمد په لار روان یم خان یم داسې خان یم زه ابدالي افغانستان یم ما د اغیارو ککرۍ شیندلي دي نه ما د اغیارو ککرۍ شیندلي دي نه زه به د تراب صاحب یو غزل وایم په دې به اخلاص صحیح ده چې نه تربور نه دښمني وي او نه شور پکې وي چې نه تربور نه دښمني وي او نه شور پکې وي ابس ژوند وي چې نه ګواښ او نه پیغور پکې وي چې ډک ملابند له ګردنۍ نه دي اوږې درنې وي یو تور ټوپک دي وي په لاس کې سرتلور پکې وي چې د څلور رونه خلیج کې وي او جیب دې ډک وي حجره دې ډکه له یارانو ټنټکور پکې وي چې د څلور رونه خلیج کې وي او جیب دې ډک وي حجره دې ډکه له یارانو ټنټکور پکې وي او غزلیز ماښام او ښه د چراغان شپه وي چې شومدم وي چې لمان هم درې څلور پکې وي یو غزلیز ماښام او ښه د چراغان شپه وي چې شومدم وي چې لمان هم درې څلور پکې وي د مرستې لاس د نړیوالو زموږ هر لوري ته د هر لستوړي ته چې ګورم نو منګور پکې وي د مرستې لاس د نړیوالو زموږ هر لوري ته د هر لستوړي ته چې ګورم نو منګور پکې وي منو چې ډېر به وي زموږ د خوشحالو قاتلان چې څومره ډېر وي نو یو کس به د لاهور پکې وي چې څومره ډېر وي نو یو کس به د لاهور پکې وي توجه نم نړۍ مننه ژوند ښاد و آباد